علیکم او ستړي مشه زه وکیل خان یم او دا وخت د ایر ان سپیس میوزیم مخې ته ولاړم دننه بوزم خو اول د بهر صورتحال خیم دی میوزیم یا دی عجایبګر څومره خلک په روزګار کړي فوډ ټرکونه ورته ولاړ دي که نه دې خوا ورته گاډۍ ولاړ دي کاروبارونه دي او ورسره چې کوم دی دننه بوزم تاسو ته به نن ښیم چې د سپوږمۍ نه روړلې شوې کاڼۍ ورسره چې کوم دی نو د دنیا لومړنی جهاز چې رایټس برادر جوړ کړو او هغه ډرون چې بې پایلټه جهازونه دي هغه هم درته ښیم او مختلف کاکپټ یې به درته ښیم د جهازونو راځئ چې ورځو دننه کې خو موږ د سیکیورټي نه راتېر شو او دننه چې راشو اوس ورته غوږ کېدی ما ته ویل چې ته دننه نشې پاس به اخلي ټیکټ به اخلې او زه هم ډېره موده پس دلته رالم دې کې ډېر زیات بدلون شوی دی نو راځئ چې شروع کړو دغه سور جهاز نه او دغه وینې دا د جهازونو هغه ماډل دي بیا ورسره لیکلي شوي دي تاسو ایر ان سپیس میوزیم چې ګوګل کې خو کنسټرکشن پکې روان دی کار پکې روان دی نو زه به تاسو ته شروع د کوم ځای نه کول غواړم بلکې لومبۍ ته ډرون ښیم دننه موږ په میوزیم کې یو دې وخت کې که نه سپیس میوزیم دی دننه یو او اوس به لوړ شو اول به چې کوم د بجلی په دې پوړنو به بره وکړي جو دې نه به لږه مزه واخلو روژه ده که نه ګوره پکې ګپ شاپ نوم دی که نه ما ته ښځې وایي چې ته به څومره ساتې دلته کې مې زه د 10 منټو نه سیوا نه اخلم نو ویډیو پوره وګورئ د خپلو ماشومانو سره یې وګورئ د لویو وړو سره یې وګورئ او خوندونه ترې واخلئ که نه سټور ته وګورئ نو کاروبار هم دی میوزیم هم دی معلومات هم دي د سکولونو ګروپونه راځي که نه او ورته چې کوم دی نو یو ځای چې ګور دا میوزیم چې ته ګورې کې په پوره ډیټیل سره یې ګورې نو دا تقریبا ستانه به تقریبا 16 وخت اخلي دا به تانه تقریبا زه چې 2-3 ورځې کې هم ته نشي کولای که ډیسټینیشن مون ته ورننوځو اول د رایټس برادر جهاز ښیم چې کوم لومړنی جهاز جوړ شوی د هغې اصلي پرزې اوریجنل پرزې پرتې دي لرګي پراته دي هر یو شی دې جهاز ته وګوره دا د مختلف وختونو د مختلفو ایجونو تاسو ته جهازونه ښیي خو راځئ چې زه لوړ شو اول تاسو رایټس برادر له بوځم رایټ برادرز کوم ځای کې جوړ کړی مون ډیسټینیشن دا چې کله سپوږمۍ ته د لومړنی شټل لیږلی امریکې ته د هغې تاریخ او د هغې درته وایي راځئ چې اوس دلته ورشو دلته به تیاره مې لږه کیدای شي تاسو ته هغه شان څیزونه نه ښکاري څنګه چې پکار ده او معلومات هم دي لیکل هم ورسره شوي دي که نه دا اوس دلته غوږ کېده راځئ چې ورشو رایټس برادر هغه سامان یې کوم ځای کې ایښی دی نه دا به زه واپس راووتم واپس ځکه راووتم چې تکه توره تیاره وه دننه او تک تور ته ما ته پته تیارو نه مونږ له تیارو نه لا راوتي نه یو مونږ ته ګوره مونږ له اوسه پورې په تیارو کې یو که نه نو زه تاسو ته ښیم دې جهاز ته وګوره بری ځوړند کړی دی که نه دې ته وګوره دا غټ جهاز دی که نه بیا ورپسې هغه جهاز ته وګورئ څومره غټ جهاز یې ځوړند کړی دی ورسره چې کوم دی دغلته به ډرونز لګېدلي وو ایکسپلورینګ د پلانټ دا ټول هوابازۍ سره تړلي معلومات دي او دا کورنۍ ماشومان لوی واړه راځي دا جهازونه ګوري ښه تاسو ته چې کوم دی په وړ واټو کې چې کوم شپ یا جهاز دغه استعمال شوی د هغې نه به جهازونه الوتل یا به چې کوم دی نو هغه شیزونه هم دي ښه دلته کې چې راشو د جهازونو انجنې لاندې نه به تاسو لاندې به ته ښکاري نو تاسو وینئ ما سره ټایم هم کم دی ځکه چې ښځې را 10 منټه راکړي وي که 10 منټه نه سیوا دې واغېستل وکیل خانه لاندې دې ولو ګپ لګوم لاندې نه چې هغه پلار هم راله ګوتې نشي روړی که نه نو دا ورته بل جهاز دی دا ماډلې دي ښه دا ټولې ماډلې مخکې دلته ډرونز لګېدلي وو هغه ډرونز یې لرې کړل خو دې کې کار روان دی زه ډېره موده پس رالم زه به دا ووایم چې د پینډیمک نه مخکې راغلی یو میلمه مې راوستی و د هغې نه پس بیا زه نه یم راغلی اوس دلته به ورشو غوږ کېده دلته چې ورشو زما واس پته نه چې تاسو له درځي او که نه دیر از نو څه شي لکه څه شي هغه لیکل یې رانه روان کړل ماسي ته وګوره ماسي خو ماشاءالله او د ماسي غوره زه احترام وایم ماسي مطلب د مور په شان دی که نه احترام ورته وایم معلومات وکړه که نه چې هغه رایټ برادر والا جهازونه کوم ځای کې دي نو هغه اجاز چې کوم نو هغه 107 کې دغه پلانټ دی زمونږ سیارې ښیي دلته کې دننه چې ورشي ډېر معلومات دي که زه تاسو ته یو شی ښیم یو پرزه ته ښیم په والله چې په میاشتو کې هم تاسو به چې کوم دی نو او دا ټول ایجوکیشنل دي فیکټس دي معلومات دي بره تاسو ورته وګورئ دا اوس دلته کې څه دي الیویټرز دی که نه ماسي ته وګورئ هر قسم او د هر عمر او د هر ایج خلک دي دلته معلومات ورکوي راشه پلانټ اکراس د ګیلکسي په ګیلکسي چې کوم دی نو کوم چې سیارې دي یا چې کوم دی پلانټس دي نو هغه حساب سره هغه ځای کې دی یس کوشش کوم تاسو کاکپټ ته ور دننه کوم چې جهاز کاکپټ تاسو ته څنګه ښکاري کله چې تاسو جهاز ته لړ شئ پایلټ چې کوم ځای کې ناست دي پخوا خو به چې کوم دی نو خلکو په پردې به وي خو کله چې د 2001 پېښې شوي د سپتمبر د 11 نیټې د هغې نه پس اوس چې کوم دی نو پایلټ ته چې کوم دی نو دروازې لګېدلې وي او هغه دروازې بولټ پروف وي په هغې باندې ګولۍ مسر نه کوي اوس تاسو بوزم دلته کاکپټ ته ورځو ښه چې کاکپټ درته جهاز وښیم چې جهاز الوزي څنګه او جهاز کیني څنګه پاسې دې جهاز ته وګورئ زه به لږ زوم آوټ شم تاسو ته به ښکاره شي دا وګورئ انجن ته یې وګورئ او مخامخ جهاز ته وګورئ ایسټرن ایرلاینز که نه ایجادات دي ګوره ټیکنالوجي ده هر سړی چې دا په قطار کې ولاړ دي مونږ هم ورځو دلته تیاره که نه به تاسو جهاز داسې ښکاري او د دې چې کوم دی یونیفارم د یونیفارم سره ګوره پیزار څنګه اچولي په امریکا کې دا بوینګ 747 دی ښه د دنیا مشهور جهاز دی فلایټ اټینډنټ یونیفارم دی دا چې کله پکې کوم اټینډنټ وي هغې یونیفارم دی چې خاص ور چې ماشومان را دننه چې تاسو وګورئ دا کاکپټ دی تو پایلټان تاسو ته به هغه شانته ښکاري یا نه دا بټنو ته وګورئ که نه ما ته بیا د مور کیسه را یاده شوه زه الله دې خیر وکړي د خیره دې وي زه هم دې خوا شم واړه دي شور ځای کې د سپوږمۍ کاڼی پروت دی هغې له تاسو بوزم دا وګوره دې ته
هغه شټل هم پکې شته کوم چې سپوږمۍ ته خېجولې شوی په لومبي ځل باندې نه دغه جهاز ته وګورئ او ډرون تاسو هم چې کوم چې ډرون کوم ځای کې لګولې ماشوم جاړي او دغه یو ته وګورئ چې دا کوم قسم جهاز دی یار دا خو لکه داسې دی لکه ته وایې چې رمبي انجن ته وګورئ او دغه ته وګورئ ون ورډ کنیکټر ورته ویل کېږي او دا د ون ورډ کنیکټر سره دا خوا کې سره دکان دی ګفټ شاپ ته وسره نه تاسو دا خیمه ون ورډ کنیکټر دغه ځای کې نو تاسو به مو وایئ چې عجیبه سیستم دی وګوره زیاتره ماشومان دي د سکول ګروپونه دلته راځي ښه او دوی له چې کوم دی نو معلومات ورکوي ون ورډ کنیکټر زه تاسو غم ښودل غواړم هغه شټل درته ښودل غواړم کوم چې سپوږمۍ ته خېجولی شوی و سپوږمۍ ته ختې و خو ما ته پته نه لګي چې تاسو کوم ځای کې وګرځم دا میوزیم چې کوم دی دومره لوی دی چې زه تاسو ته څه ویلی نه شم دا تاسو واقع دی دنتې خورالو دا څه شی دی دا هم اکه شی دی window on the earth the section is generally supported by Jacobs ها دا ګلوب چې لګېدلی دا زموږ دنیا ده که نه ځمکه دا یو سره چې کوم دی نو ګیلکسي دا ټول تاسو ته ښایي په دې باندې خلک پوهېږي څوک چې کوم دی نو چې دا سبق ویلي تعلیم یې کړي ساینس یې ویلي که نه د دې ځمکې نه علاوه هم چې کوم دی نو بلا سیارې دي بلا چې کوم دی نو پلانټس دي اوس به لوړ شو دا خبره په دې دغه به ورکوشو لاندې اوس به لاندې بیا ورشو 107 ته زه تاسو ته هغه ړومبني جاز پرځای ښیم او بیا ورسره تپوس کومه چې دي هغه ډرونز کوم ځای کې ودرولي دي که نه بره خو تاسو ولي ډیسټینیشن مون دا د سپوږمۍ سره تړلې ټولې کیسې که نه او رایټ برادرز دا دي 107 وینئ دغه مخامخ ساین لګېدلی دی دې تاسو به زه ړومبنی پرځای وګوره که تیاره پکې نه وه او تاسو لیدې شو که نه نو دا د خوابازۍ سره ګوره خلکو ته یې هم ښایي دا نه ده چې کوم دی چې څوک بیا رانه پټ کړي او ټکنالوژي ده او پلانې زه به دا ووایم چې څومره چیزونه ایجادات شوي دي په هغې 90% چې کوم دی ایجادات امریکې کړي دي که تاسو وایئ چې کوم دی نو امریکا داسې او امریکا هغسې تاسو خپله خو هر سړي خپل نظر وي چې خو بد لګي څوک پې ښه لګي څوک پې بد لګي خو که په جاز کې سفر کوئ نو بیا یې مه کوئ ځکه چې جاز امریکې جوړ کړی دی که ډاکټر نه ګولۍ اخلئ نو هغه چې کوم دی نو بیا مه خورئ ځکه چې امریکې ایجاد کړي دي که موټر کې ګرځئ نو امریکې ایجاد کړی دی که نه ورسره چې کوم دی نو سی وته مختلف دغه رونه دي وای ویلبر او اولریور دغه دوه رونه دي د هغې مجسمې جوړې کړې شوي دي دا ورته وګورئ او بیا ورپسې دې خوا راشه دا تاسو ته چې کوم دی اوس هغه پرځای ښیم د دې ګیټار د هغې ژوند سره تړلی کوم میخونه کوم شیزونه هغې په جاز کې استعمال کړو چې حساب سره هغه دا دي خوا بس ورته غوږ کې دغه جاز دی هم دا دي ولاړ دی وینې دا دي داسې الوزولو دا اکه جاز دی کوم چې لومبنی جاز دی د دنیا که نه تاسو بیا اوس ووینئ ګوره دا په دې شکل کې و دې ته وګورئ دا ته ښکاري او د هغې پرځای ته اوس ښیم دا وینئ دا جاز دی په داسې و دې به داسې چلو دا وګوره دغه رایټس برادر والا داسې جاز جوړ کړو دا وینئ اسکیز می مین داسې به شو د هغه پرځای دي او د هغه برخې دي کوم چې اوریجنل څادر و نه دا خو جوړ کړی شوی دی د هغې په شان د ماډل جوړ کړی شوی دی دا هغه څادر دی هغه کپړه ده چې کومه دوی استعمال کړې وه په دې کې دا وینئ داسې او بیا ورپسې راشه دې خوا تاسو ښیم from invention to icon که نه we know hold all records او دا کیسې میسې پکې ټولې کړي دا وینئ دې پرځای ته وګورئ دا لرګی دی تاسو ته زه ښیم زه به ته تر پاسه ښکارم که نه او دې د پاسه چې راشو واقع ده داسې وی دا جاز داسې و exactly دې ته وګورئ this one right here okay او بیا چې داسې راشو نو په دغه شکل کې دا ګوره معلومات ورکړي دي به داسې الوزو دغه ټي وي ته ګورئ تاسو ته به نه ښکاري یار نه ریکارډ کېږي نه نو دغه شانتې و خلک پکې ټول راغلل ما خو تاسو باندې سر وګرځو کیمرا ته هم راته هم دا رایټس برادر شو اوس د ډرونز تپوس کومه چې ډرونز کوم ځای کې ولاړ دي تاسو ډرون له خوا کې بوزم دا انجن دی که نه خلک راته ګوري چې دا دې کومه ژبه وي دا پته ورته نشته چې دا جنت ژبه ده پښتو ده که نه دا پکې دا انجن دا څه شی دی کرونا کیمرا دا پکې کیمرا لګېدې هغه وخت کې کیمرا داسې وراشه کته ودېږي چې ریکارډینګ کوي نن پکې نن سبا په جازونو کې بلیک باکس وي جاز تباه شي او ډیټا چې کم دی نو هر څه وي ډرونونه چې کم دی نو په دې بله کمره کې دي امریکا بای ایر امریکن ایرلاین ډیلټا ایرلاین یونایټډ ایرلاین دا د امریکې دي او دا اوس څه شی دا هم د جازونو کمره ده ورته وګوره الا خیر ماشوم وي چې هر چاته یې بوځي جاړي به که چغه به وي خپله به کوي هغه چغې راله په غوږ کې وواله او زه روجې په خوله لګیا یم دا اوس وګوره دې ته وګوره داسې جاز خو زموږ قاضي برادرز هم جوړ کړی په پېښور کې که نه اوس خو خلک یې اوس جوړي او دوی پخوا جوړ کړي دي نو هغې والا یخې دی دا د جاز انجن دی دې ته وګوره که نه د جیټ ایج The jet age چې کوم دی د جیټ انجن ریولوشن ایر ټریول جیټ سمبلایز ا نیو ایرا دیٹ واز فاست په نور ځان له خپل ریډ کې زه به تاسو انګریزي وایم معلوم دومره انګریزي نه راځي که زه دومره تکړه وینم چې ته غټ ځای کې به مې وایټ هاوس کې به مې نوکري کوله دا څه شی دی دا وایي چې ګروپ کنکریټ رنوے سیکشن ډیورنګ د 1960 ناسا ډیولپډ ا ګروم رنوے 1960 د رنوے کاڼي دي راشه دې ته وګورئ
کال 1980 خبره کېږي او زه تاسو ته سپوږمۍ هغه کاڼې تپوس ته چا نه وکړم ډرون مې ته ښودل غوښته او د سپوږمۍ کاڼې مې ته ښودل غوښته خو رینوویشن روان دی مخکې به دې ته ټیکټ نه اوس ته پیسې اخلي راشه دیم غریبانه شوي دي بره ځای کې خو تاسو ما وګرځولی دی شي ته مې بوتلی خو تیاره وه پکې د انجن دی داسې شی دی داسې شي انجن دی دا ورته وایي اسکیز میم که نه ماسي راته وخندل ماسي لور ایر ټریول اینډ سیفټي ایرلاین ټریول از د فاسټسټ فرام اف ټرانسپورټیشن هغه بس موږ ته پته ده چې تیزه ذریعه ده دا صندوقونه دي سامانونه دي دا پکې سي مای فیملی ریونین دا ځینې هاو ډز ایر ټریول افیکټ یو ستا باندې څومره اغېزه چې دا ټایر ته وګوره د جاز ټایر خو هم دي جاز ټایرونه داسې ښه نو تماشې کوي سیوان پکې وړی شي بلو بیریز پکې وړی شي او دې بل ته وګوره دې خوا ښه او زه به ځم هم یار ما ته بلا کارونه دي خو ستاسو په مینه کې راګیر یم او وي که نه دا ورته غوږ کېږدی دی تاسو سره سپوږمۍ هغه کاڼې دی لګېدي هر څه مو کړي دي چې دوباره خلک راځي چې بیا پسې ګرځي نو زه به د سیکیورټي وال نه تپوس کوم چې د سپوږمۍ کاڼې کوم ځای پروت دی او ورسره چې کوم دی نو په هغې به لږ لاس وو ځکه چې سپوږمۍ نه راغلی دی که نه دا ورته وګورئ دا ډېر معلومات دي د ارلی ایرز اف ایر ټرانسپورټیشن کله چې لومبنو کې شروع کې چې کم دی نو دغه شروع شو ایر ټرانسپورټیشن شروع شو لکه هوابازي شروع شوه جازونه شروع شو ورلډ بیل که نه نو ډېرې حادثې پکې شوي ډېرې پیښې پکې شوي دي یو پیښه چې وشي د هغې نه دوی زده کړه کوي او هغه پیښه چې کم دی نو بیا دوی غواړي کوشش کوي چې کم دی نو چې هغه شانتې پیښه بیا ونه شي او کله چې یو جاز را پریوځي یا پکې څه حادثه وشي اوس به دې خوا راشو که نه پبلک سپیس ته سټیرز دي دې خوا سري ارلی فلایټس دي دا په شروع کې جازونه داسې یو راشه اوس دا ووینئ نن سبا جازونه به هم تاسو نه پخوا هم لیدل دلته میوزیک هم لګېدلی زه ډېر څیزونه تاسو ته ښودلی هم نه شم کېدای شي بند شي دا وینئ پخوا به جازونه داسې وي د تاسو خو رایټس برادرز والا جاز ولیدله او فلایټ اټینډنټ به هم داسې وو داسې به جازونه وو که نه تاسو ته به یا ښکاري یا نه واړه چې چېرته هم لړ شي که نه ویدینه شیطان و ممان غوښتی دی خو بس څه خیر دی دا ورته وګوره سایکل پای هم پکې لګېدلی ده که نه نو داسې به لړ شو زه تاسو ته چې ته چې کوم شي کې غرضي ما کوم خبره کې کوم کار ښودلو کې دلته هغه ډرونز لګېدي دا تاسو ته ما بره نه وښوده که نه اجازه او اوس هغه ډرونز لرې کړی شوي دي پته نه شي هغه ډرون یې کوم ځای کې کېښودله نو زه سیکیورټي والا ګورم چا نه تپوس کوم چې هغه راته وښوي که نه خلکو ته هم تاسو ګورئ او ډېر خلک وي روژه ده وي ته موږ له روژه خرابې ده دي کلچر دی دي مذهب دی تاسو راشئ کوم دی تاسو یو میاشت روژې نیسئ دا خلک 2 میاشتې روژې نیسي ستاسو روژو سره زموږ او ستاسو روژو سره سم د عیساویانو روژه شروع کېږي او هغه 2 میاشتې هغوی د شپې د 12 بجو نه واخلي ماښام په نور پرېوتو پورې روژه نیسي که نه نو او تاسو وایئ چې زموږ روژه نو روژه دی کلچر دی مذهب دی کیسې دي دي مذهبونه دي پوه شوې ډېرې کیسې داسې دي نو موږ به برداشت به پیدا کوو په ځان کې دا روژه صرف چې کوم دی د سترګو یا د غوږونو یا دغه نه ډېرو خبرو ده نو او دا یو پریکټس دی دا یو عمل دی چې په هغه موږ بیا په ټول کال هغه شانتې ځان سره عملي کوو نو روژو کیسې به ته کوم مولانا صاحب بدل راولم نورې کیسې به پیدا کوي ځکه چې زه عالم نه یم او ځان ګناهګارول غواړم نه چې ګناهګار شم داسې خبره ونه کړم الله دې نه کړي خو ما ډرونزونه لیدله ډرونز پکې اوس دې وخت کې ما ته نه ښکاري زه بیا د سیکیورټي وال تپوس کوم ویلکم سنټر دی ورګه تپوس مې وکړه د سپوږمۍ چې کوم کاڼې دی نو ما ته وایي چې هغه کاڼې خو مونږ د رینوویشن روان دی کنسټرکشن هغه ځای کې به یې لګو خو که ته بیا هم کتل غواړې نو په شیشو کې مونږ ځنه بره ایښي ما یې نه چې ګوتې وله اوسو ویډیو وله جوړه کړو دې ته ما تاسو راوځي دوی ډرونز دلته کې ځینې ولاړ دي ځینې دوی وایي چې رینوویشن روان دی هغې کې به اچي زه خو بهر بیا راووتم او بار ذکر ووتم چې هغه ډرونز نشته دي دغه تر رینوویشن روان کړی دی زه به تاسو ته اوس د بار نه وښیم چې بار وځم که نه تاسو به اوس بار ووینئ نو هغه رینوویشن روان دی نو د هغې د وجې دوی وایي چې موږ به ډېر څیزونه اخوا لګوو او د سپوږمۍ کاڼې نو انشاءالله زما تاسو سره لوز دی که الله کړي خیر یې ژوند د ژوندو زه به تاسو بیا هم راولم دلته کې او بیا به هم ګرځوم که نه دلته کې او په دې ځایونو کې دا معلوماتي ویډیوګانې دا میوزیم یې به تاسو ته ټولې زه ښیم اور نن زه راننوتم څه په مصیبت راننوتم اول خو هغې زه را پرېښودم نه ما ته تاسو سره ټیکټ نشته دویم چې کوم دی نو بیا ورته ما ووایي چې یاره زه خو جرنالست یم یو که نه نو دا مې متوجه چې یو ادارې سره کار کوم ځکه کوم ادارې سره چې زه کار کوم نو هغه مې ماته ذکر ونه کړو ځکه چې زه خپل پرسنل کیپیسټي کې راغلی یم دلته کې نو بیا هغه ښځې سره د خدای ښه وکړي چې ما ته وایي چې اوکې ته ځه ورځه دغه ځای ته ورشه او زما آی ډي یې چک کړه نو ما ته چې ګورمنټ آی ډي راته وښیه مې ګورمنټ آی ډي خو زه تاسو نه شم خو زه په پرسنل کیپیسټي کې راغلی یم سره بل سره پاراخونې هم راغلی نو چې په ذاتي مت کې راغلی یم حکومت نه یم رالېږلی نو بیا راته دا ګورئ دغه جامې دي کوم چې دي سپوږمۍ ته ختي وو اچولې وې ناسا نو دا به تاسو ته زه به کوشش کوم ما چې کوم دی وایټ هاوس ته هم ریکویسټ کړی دی چې ما له ټریپ راکړي دننه په وایټ هاوس کې دننه خو لا اوسه پورې ما ته چې کوم دی ځواب نه دی راغلی ما مختلفو ادارو ته کړی دی دلته کې په امریکا کې ښیي به راته زما حق دی زه به خامخا ریکارډ کوم خو ټایم به اخلي په هغې به وخت لګي نو دا لاندې اوس موږ بل څه دي دی کې لنچ پیډ ویلکم ټو لانچ پیډ ښه لانچ پیډ ما وایي که لنچ دی موږ ډوډۍ په تکل کېږو که نه لنچ په باره کې ذکر کوو زه چې زه بار وځو نور به بیا راځم انشاءالله چې کله دوی دا کنسټرکشن ختم کړي دی خوا او دا ټول چیزونه برابر شي بیا به تاسو ته زه راځم او دا ټکنالوژي ده او دا چې کوم دی ترقي ده او په دې کې چې کوم دی نو دا د ژوند سره تړلې خبرې دي او دا چې کوم دی نو داسې ورته ایجادات دي او دا سره د خلکو ژوند کې ښه والی راځي او سهولتونه راځي او ویل کېږي چې د ټول نه غټ شی چې کوم دی په دې ځمکه باندې انسانیت دی
زه خدای ته مننه وایم ثانک یو وایم دغه خزر دغه مخامخ چې ناست ده دا خلک ګوره په قطار کې په ټیکټو ته ولاړ دي او موږ به لاړو بغیر ټیکټه څومره کاروبارونه ګوره خوراک ټرکونه سوره په قطار کې ولاړ دي ګوره تاسو ورنږدې کما نور نږدې شي دا وینئ نور نږدې شي لږ لرې شي لږ نور لرې شي کنه نو دا تاسو وینئ دا څومره خلک او څومره کاروبارونه د یو ودانې ځان سره په روزګار کړي دي ورسره خوا کې چې کوم دی نو وزارت دی د ایویشن منسټري ده څه چې د هوابازۍ وزارت ویل کېږي زما مریم ګډه وډه ده که نه دا خبره او زه چې زه اوس به واپس ځم که نه ما ته نور کارونه هم دي بیا ته وګوره او دلته د امریکې ته چې څوک راشي واشنګټن ډي سي ته څوک راشي نو دې میوزیم ته خامخا ځي زما پلار د خدای پاک وبخي تر د خاورو هم یې ورته یو ورځ راوستی و که نه تصویران مې موله پکې ایستي وو بس خو ژوند دی ژوند چې کم دی نو بس ډېر لنډ تنګ دی باید چې مونږ یې په مینه محبت او خوش اخلاقۍ سره او د یو بل خیال ساتلو سره تیر کړو نه چې د یو بل زړه ازار کړو یو بل خفه کړو یو بل ته چې کم دی نقصان ور ورسو او هر څه پاتې دي که نه که چا ځان سره وړی شوې زه خو بل څوک نشم یادولی که چا ځان سره د دې دنیا نه څه وړی شوې نو زما پلار به ځان سره وړي زما پلار چې کم دی د غریبۍ نه راوتی و په کال 1982 کې هغه امریکې ته راغلی و 1978 کې هغه راغلی و امریکې ته او غریبۍ کې غریبي یې خپله ختموله خپل کوشش یې کو په مونږ یې سبقونه ووې که نه او کیسې وکړلې خو اخر چې کم دی نو اخري کور او اخري ځای چې کم دی دغه قبر دی نو باید چې موږ د یو بل ډېر زیات خیال وساتو بل ځل به راځم د دې ویډیو نه مې وړاندې چې کم دی د فوډ ټرکو ویډیو جوړه کړې ده د کوم چې کاروبار روان دی یو ځل به بیا راځم دې فوډ ټرکونو ته به ورخېږم تاسو به ورسره خلکو سره میلاوه کړم دا بزنس به هم درته ښیم ایر اینډ سپیس میوزیم په ګوګل کې خامخا وګورئ ډرونز پکې وګورئ شیزونه پکې وګورئ او زه ته نظم بیا به چې کم دی دا د ایجوکیشن منسټري ده دا د ایویشن منسټري ده ورپسې د اګریکلچر منسټري ده بیا د ټریجري ډپارټمنټ دی او میوزیم دي دې طرف ته ټول وزارتونه دي او هغه طرف ته چې کم دی نو ټولې میوزیمز دي عجایبګرې دي نو هم د دې سره وکیل خان د اخلي اجازت چې چېرته هم یې بریالي اوسئ خوشحاله اوسئ ژوندي اوسئ ګړندي اوسئ په مینه اوسئ په محبت اوسئ په اتفاق اوسئ د لوی الله په امان